سرکارو کې کی تا حق ته اس ټوریډ کمپنسیشن اس ته ترو وکړو باندې کې اساس نو ټول به اس پتا سو مشتونه دي سي پتا سو دار سي دي سي وکړو کوڅو اوبې بلای و اته تا وکړو باقي وسته ده چې هیڅ نه رو بچن الله شکر وکړو کې تا جان بچ تا اولاد بچ بس تا زهرام آرام سزا سور روپے ٹیکس دے استاد سور روپے اور سور روپے اور سور روپے اور کا چوٹی بھی بہت ہے استاد ہو ورک کنے